Bismillahirrahmanirrahim. Nananai dars mo de la somson palbata pa de hasil zar de cortezan au graf ke wa mahkem pa tayin de wa nuqte pa de mukhtasat pa dasga ke rasma kra to wa nuqta pa kwa nahya kida us razu bia nananai dars ta se de manga dars de cortezan zar au de hag graf لکه څنګه چې مخکې درس کې مونږ هم وویل کچیر دوه سطح ولرو حاصل زرد کارتیزن بیا هم یو سطح کیږي ای یو سطح ولرو بی بل سطح ولرو داسې سطح کیږي چې مراتب عناصر مراتب جوړې دي ایکس وای دي چې ایکس عنصر دی ای و یا او وای عنصر دی بی وی په دې شکل یا په بل عبارت که په دې شکل هم موږ خودلای شو چې حاصل زرد کارتیزن د 210 یا 100 د مراتب جوړو څخه جوړ سوای چې اول عنصر د ای دا او دوام عنصر دی بی څخه وي تاور مثال د مثال په توګه د بیلګې په توګه یو دوه یو ست بی درې څلور پنځه بل ست که حاصل زرد کارتیزن موږ تشکیل کړو ای کراس بی دې ته کراس هم ویل کېږي دا نو شته کولای شو چې یعنې یو درې یا وره به دا دوله ستونه نوشته کو یو دوه کراس درې څلور پنځه ای کراس بی موږ نوشته کوو څه رقم له دواړو ستونه یو ست جوړو یاو له دریو سره یاو له څلور سره یاو له پنځو سره دوه له دریو دوه له څلور دوه له پنځو همدا تعریف هم تطبیقېدای سي یاو له دریو سره یاو څلور یاو پنځه دوه درې دوه څلور او دوه پنځه ګوره هر ای اول عنصر د ای څخه عبارت ده یو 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 دوه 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 له ای څخه عبارت ده دوهم عنصر یې له بی څخه عبارت ده دغه ته حاصل زرد کارتیزن حاصل زرد کارتیزن موږ کوای سو چې ای کراس بی په دې شکل موږ نوشته کو او مختلف ستونه کولای سو حاصل زرد کارتیزن تشکیل کو هم دغسی که چیر منگا ولا رو چیه ای کراس بی که ای یاو دوا دریوی او بی انتروال دی ل سالور رت پینزو پوری دلتا په فعالیت که دغه سوال را وصله چه تاسه ای کراس بی تشکیل کرد ای کراس بی نوشته که او چه یاو دو دره کراس سالورو پینزه منگا کولا سو سالورو پینزه هم په شکل ده ست نوشته که منګا کچالور پینځه په شکل د ست نوښته کو لا انتروال یو کو هغه ایکسونه دی چې ایکس لوی له چالور ولا کایله پینځو په دې شکل نوښته کو ښه دا اوس کا په شکل د ګراف منګا دا وښکو په دې شکل هم منګا نوښته کوي سو ښه اوس یو دو محور دی اکس محور دی وای
ex-yahu وچو کیږي یاوله څالورو سره یاوله پینځو سره دا دا هغه څه ده ای ده دا بی ده یا اکس او وای ده فرق میکی دا یاو یاوله څو سره له څالورو سره یاو دوا درې څالور یاوله څالورو سره دغه ځکه ول څالور نسی اخستای څالور نسی اخستای دلته بیا لچالور نه ته پینزو پوری دا قیمتون اخلی پینزم نسی اخسته داغ خط ایک راس یاو لچالور نه لک زر زیاد لچالور نه لک زر زیاد زیاد لچالور تو پینزو قیمت اخلی بیا دوا دوا دلتا دا لچوس نه تچالور پوری چالور نه اخلی خو لچالور نه لک زر زیاد دوا څالور اشاره ډیر نږدې څالور ته څالور اشاره صفر صفر یا څالور اشاره صفر دا یعنی دغه قیمتونه ته څو پورې ته پنځو پورې اخلي هغه یې دغه ده ګراف دې دغه په همدغه شکل درې درې له څالور نه ته څالور پنځه نسی اخیستی درې په دلتا بلاخره دغه نه دغه فاصله د دو کولای شو چې په شکل رسم کړو مګر مونږ دا څلور پنځه هم یو ست ده مونږ لکه څنګه چې مخکې ویلي چې ست په دوه شکله ویل کېږي یو په شکل د تفصیل یو په شکل د چې کولای شو چې عناصر نوشته کړو یو دونه عناصر لري چې به حد زیات چې نشو کولای په یو ست کې نوشته کړو دا هم د دې څلورو پنځو دا کولای شو په دې شکل هغه اکسونه دي چې اکس لوی له څلور وړکی له پنځو او اکس عدد حقیقي وي په یې کچ مابین د دوه عددو کې دا نشو کولای چې جدول یې کړو ځکه له پنځو تر څلورو په میلیاردو عددونه دي د دو تعداد زخت زیاد ده نو دا په دې شکل په صد نوشته کولای سو و دلته کولای سو یو په دې شکل منګه حاصل زرد کارتزنی په گراب کې وخیو ولی دا نسو کولای چې په شکل د اعداد نوشته کو یعنی په شکل د گراب منګه دا کولای سو چې دست میکنی یعنی په پالیت که راغلی و چې یو دو دری انترال د څلور پنځه ده دلتا وای د دو یو ایک راس پی پیدا کړئ دا هم نوشته کړئ او وروسته له هغه هم نوشته کړئ په دې شکل ګراف یې رسم شو په کتاب کې سوالونه البته سوال ده په همدې شکل که دوه و درې و څلور و یو و دوه موږ رسم کړو دا سوال هم کار وکړه په عیني شکل دست میگی او بل سوال ده که ای دست یو سوال ده مثال ای دست یو ست ده دست اکسونه دی داسته چه اکس کم قیمتون اخلی اکس یو عدد حق کی ده؟ آه حقه اکسونه چه اکس با آر کی او اکس کم قیمتونه واخلی پ اکس ورکه و مساوی لدره وانه لویل سفر و دا پا ده شکل هم منگه نوشته که ولی سو انتروال ده تلل انتروال لسفر نته درې پر په دې شکل نشته کولای شو منګه کوای شو چې په محور د اعدادو کې مدار وشته کو اکس لوی له صفر وی وانا کای له درې په شکل د انتروال یعنی له صفر ته درې پورې په شمول د صفر درې وو بي د سې اکسونه دي چې اکس شامل دي حقیقي اعداد ده او اکس
به په وای وخوی. وای داسه چه وای شامل ده آر، وای وڑکای و مسویل دوا، لوی لمسویل سفر سخوی، او دا په شکل ده انتروال سفر دوا په شکل نوشته کهی. داسه وای یاو صف تعریف کرای په دی شکل. داست او هغه ستونه چې عناصر دوه و درې و څلور و پنځه هغه کولی شو چې په یو ست کې نوشته کړو، مګر دا نشو نوشته کولی، ځکه دې صفرو ته درېو پورې ډېر زیات عددونه دي. دا په دې شکل ښودل کېږي. ښه، اوس موږ او تاسو وایو چې ای کراس بی پیدا کړي. ښه، بیا هم موږ دا په ګراف کې داسې رسموو. ګراف کې داسې رسموو چې دغه اکس دا وای اکس له صفره ته درې و یو واحد دوه درې دغه قیمتونه نیست په شمول دی صفر و درې او وای د وای په محور نوشته کړو له صفره ته دوه و دا یو واحد دا دوه واحد په شمول دی صفر و دوه و ده. هغه مستوی چې هم دا شرط صفر کی هم دا شرط صفر کی دغه ساحه ده، یعنی په دې مانا اکس ای کراس بی کولای شو چې اکس صفر اشاریه صفر یو وای صفر اشاریه دوه بالاخره دغه قیمت نیست ته دې ځای پورې اکس فرضاً له دې نه لږ ذره زیاتی که دا له دې سره دا له دې سره دا له دې سره بالاخره دغه ساحه نیست. فرضاً اکس دو وای او بکه اکس دو وای دو و سفر دو و سفر دو و سفر اشاره یاو دو و سفر اشاره دو دو و سفر اشاره دری په دې شکل دو و سفر اشاره یاو سفر اشاره دو ته چه بوری؟ ته دری پوری بالاخره دغه ساحه طول منگه طوره او دغه ساحه نیستی دغه ساحه حاصل زد کارت زنده یعنی که چیر منگه او گروه چه دغه ساحه که هر مرتب جوله چه جوله او دلتا هر نقطه یا مرتب جوله چه منگه دلتا تینه او اکس لسفر نلوی لدریونه کچنه وای لدوونه ورکای لسفر نلوی پس دغه ساحه طوله حاصل زرد کارتزن څخه عبارت ده چې دا منگه پغه نسو کولای چې دا په دا عددونه منگه ولیکو یا دا نقطه ولیکو بی نهایت زیاد نقطه کیگی ذکر هر اکس لسپر تو دری و اوای لسپر تو دو و سه دا چه حاصل زرد کارتزن دیده منگه تشکیل کو دغه ساحه لاسترازی وقتی دا ساحه لاسترازی که دی ساحه که ار نقطه چه اکس لسپر تو دری و کرده وای لسپر تو دو و ده که دلتا نقطه و نیسی که ولی دلتا که و نیسی اکس لسپر دری و نوزی که وای لسپر پر دو و کیه یا دلتا و نیسی وای وزی مگر دغه ساحه هغه ساحه دا چه هر مرتبه جوړه اکس په دې ساحه کې ده یعنی اکس په ای کې ده او دویم قیمت یې ده په وای کې ده چې دا موږ کولای شو په دې شکل موږ رسم کو او گرافی په گرافی کار وکړو. ښه، موږ بیا هم یا کچیر منگا په دې شکل سوالونه ولرو نو کولای شو چې منگا اصل زرد کارت زن تشکیل کو گراف رسم کو. فرضاً یو بل مثال هم ورکو ای یو دو بی دره و چلو رو پینزه ای کراس بی
مونږ تشکیلولای شو یو په دریو یو په څلور یو پنځه دوه پر درې دوه او څلور و دوه او پنځه دو گراف که مونږ رسم کړو په دې شکل دا محور د اکس دا محور یو درې اکس یو وای وای درې یو دوه درې دا نقطه ده یو درې یو څلور یو څلور اکس یو وای څلور دغه نقطه کې یو پنځه دا نقطه کې دوه و درې دوه دلتا دوه وای درې دوه و درې دا نقطه دوه و څلور اکس دوه وای څلور دا نقطه کې دوه و پنځه اکس دوه وای پنځه دا نقطه کې دا یو دوه درې څلور پنځه یو دوه یو درې یو دو مرتبه جوړه داره چه گراف دیدی په دې شکل ښودل کېږي ښه مونږه حاصل زرد کارتزن باندې کار وکړل چې څه رقم ګرافي رسمېږي او څه رقم کار کېږي نو نن د مونږه درس همدلته پای ته ورسېده ته بل درسه تاسو په خدای سپارو او بیا به له خیره سره بل درس په بله برنامه کې چې رابطه کېږي په هغه به کار وکړو.